بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مایکروسافټ اکسل ته. تېره ورځ مو په اکسل کې د کلیبورډ برخه وویله، نن په هوم ټاب کې د فونټ برخه شروع کوو. په فونټ کې لومړی کوم چې دی فونټ دی. فونټ یعنې غواړم چې دې ته یو ډول سټایل ورکړم، نو راځم خپله دې سټایل ته مختلف سټایلونه پکې شته دي. کوم ډول سټایل چې تاسو غواړئ، مثلا زه ورته وایم چې کوم ډول سټایل، ورته وایم چې دا ډول سټایل ورته ورکړه. ګورئ همغه ډول سټایل دی. غواړم چې دا سټایل یې ورته چینج کړم، دا ډول سټایل ګورئ همغه ډول. غواړم چې دا سټایل یې ورته چینج کړم په دې ډول، ګورئ همغه. چې هر سټایل ستاسو خوښ وي، مختلف سټایلونه دي. سټایلونه ورته چې شي کړئ، ورته انتخاب کړئ. دا ټول پکې چې دي سټایلونه دي، مختلف سټایلونه دي. غواړم دا ډول سټایل دې ولري، ګورئ همغه ډول سټایل دی. هر ډول سټایل چې ستاسو خوښ وي همغه دلته ورته چې شي کړئ، ورته انتخاب کړئ. کوم چې زه ورته وایم چې نه دا ډول سټایل یې صحیح دی، همدا ډول مې کړئ. صحیح شو. دغه څخه وروسته سایز اندازه ده. غواړئ چې څومره اندازه دې وي، غټ دې وي، کوچنی دې وي، څومره دې وي. زه ورته وایم چې اندازه دې دومره وي. صحیح دی. کوم سلیکشن کوم ځای چې ما انتخاب کړی وي د همغه اندازه. د دې له لارې هم ته کولی شې چې اندازه یې غټه او چیش کړې او کوچنی کړې. ګوره دومره اندازه دې وي چې هر څومره ستا خوښ وي هغومره اندازه ورته غټه او کوچنی کولی شي. هغه څه وروسته بولټ ډبل شارټکټ یې کنټرول بي دی. دا خط دلته چیش کوي ډبلوي. ګورئ اوس سنګل دی که چیرې ډبلوي. ایټالیک کوږوالی ورکوي. د مایکروسافټ ورډ کې هم دا شیان ولیدي. انډرلاین لاندې یو چیش ورکوي، انډرلاین ورکوي. دلته بیا وګورئ چې ډبل انډرلاین دوه انډرلاین ورکوي. تاسو ورته وګورئ چې څو انډرلاین لري، دوه. که سنګل انډرلاین لري دلته د انډرلاین، که بیخي نه غواړي بیخي انډرلاین ونه لري. هغه څخه وروسته یې بارډر دی. دا بیا چې شي ورکوي، بارډر ورکوي. مثلا راځم دا ما داسې یو جدول جوړ کړی دی، غواړم چې دې ته یو بارډر ورکړم، نو بارډر ته راځم. په بارډر کې لومړی بټم بارډر دی. بټم بارډر یعنې لاندې بارډر ورکوي. که زه چې دلته راشم او دلته ګریډ لاین هم چې کوم اوس وګورئ بټم بارډر دی، ولیدئ لاندې بارډر دی. راځم بیا هم دا چې کومه سلیکټ کوم، کومه ساحه، دغه ساحه سلیکټ کوم او هم ته راځم، دلته بارډر ته راځم. وایم چې دغه بټم بارډر ټاپ بارډر پر سر دی بارډر ولري. تاسو ګورئ پر سر کټ کنټرول زیډ ورته همغه د سر بارډر له منځه وړي. او همدارنګه لیفټ چپه طرف بارډر، رایټ بارډر، نو بارډر بیخي د هیڅ بارډر ونه لري. الټ بارډر ټولو ته چې شي ورکوي، بارډر ورکوي. اوس وګورئ ټول چې شي لري بارډر لري. راځم دا ورته سلیکټ کوم، دلته ورته وایم چې نو بارډر بیخي د هیڅ بارډر چې شي ولې نه لري. نو بارډر ته ګورئ بارډر یې مکمل چې شو له منځه ولاړی. ښه، راځم بیا هم دا سلیکټ کوم. دلته راځم دغه څه وروسته آوټ سایډ بارډر یعنې بهر بارډر، شاوخوا ته چې شي ورکوي، بارډر ورکوي. تیک باکس بارډر، آوټ سایډ بارډر ته وایم، وګورئ شاوخوا چې شي ورکوي، بارډر ورکوي. راځم کنټرول پلس زیډ ورته وایم، دا وارې ورته وایم چې تیک او باکس بارډر. باکس بارډر دې وي په څه ډول، په دې ډول. تاسو وګورئ کنټرول پلس زیډ ورته وایم. اوس راځم دې وارې ورته وایم چې آوټ سایډ بارډر او تیک آوټ سایډ بارډر فرق څه شي. ګورئ دا یو ډول سنګل بارډر دی، او که چیرې دا چې کومه سلیکټ کوم او هلته ورته وایم چې تیک آوټ باکس بارډر. اوس وګورئ دا بارډر چې دی ډبل بارډر دی. سر به خبره خلاص شو. راځم بیا هم دا سلیکټ کوم، بارډر ته راځم. په بارډر کې دغه څخه وروسته یا بټم ډبل بارډر. بټم یعنې لاندې. لاندې کوم ډول بارډر ولري، ډبل بارډر. لاندې دې ډبل یعنې دوه بارډر ولري. دا ورته سلیکټ کوم. اوس تاسو ګورئ لاندې ساحې ته ښه متوجه شئ. که زه چیرې دا چې کوم زوم کوم، ګورئ لاندې څو بارډر لري، دوه لاینه لري. ګورئ ښه ورته متوجه شئ، دوه لاینه لري. راځم دا بیا هم همغه 100% تړم. ښه، راځم بیا هم دا چې کوم سلیکټ کوم. راځم بیا هم بارډر ته راځم. بارډر کې دغه څخه وروسته یې دیک بټم بارډر. دلته ډبل و او دلته دیک دی، یعنې یو بارډر دی وي خو هغه دې مطلب ډبل بارډر وي. اوس راځم، اوس وګورئ لاندې بارډر یې څه ډول دی، دیک بارډر لري، خو یو بارډر دی. سر مو خلاص و. راځم بیا هم دا ور سلیکټ کوم. دغه څه وروسته ټاپ اینډ بټم. ټاپ اینډ بټم لوړ او لاندې بارډر لري. ټاپ اینډ دیک بټم بارډر پر سر دې ولري او لاندې دې ډبل بارډر ولري. ټاپ اینډ ډبل بټم بارډر پر سر دې بارډر ولري او بل دې کوم ډول بارډر ولري، لاندې دې ډبل بارډر ولري. دلته نو بارډر ته سلیکټ کوم، بیخي دې هېڅ بارډر ونه لري. راځم دلته ورته وایم چې ټاپ ډبل باټم بارډر.
اوس وګورئ پر سر بارډر لري او لاندې کوم ډول بارډر لري؟ دوه ډبل بارډر لاندې لري او بل پر سر بارډر لري، نور شاوخوا نه لري. صحیح شو؟ لازم بیا هم ورته وایم چې نو بارډر بیخي دې هېڅ بارډر ونه لري. ښه دغسې وروسته ډرا بارډر په خپله خوښه باندې ورته چیش کوم، ورته رسموم. لازم دلته په خپله خوښه داسې ورته چیش کوم، ورته رسموم. ګورئ لازم دې ته په خپله خوښه داسې یو ډول بارډر چیش کوم، رسموم. دا د چا کار شو؟ د ډرا بارډر کار شو. کنټرول پلس زیډ ورته وایم بارډر چیش کومه له منځه وړم. دغسې وروسته راځم ډرا بارډر ګریډ. ګریډ یې بیا په چوکاټ کې درته جوړوي. که چېرې دا ورته وایم اوس ګورئ داسې د چوکاټ باندې لکه شون په خپله اتومات چیش کېږي بارډر باندې جوړ شي. کنټرول پلس زیډ راځم په دې ساحه باندې وګورئ خپله اتومات چیش کېږي بارډر باندې جوړ شي. کنټرول پلس زیډ ورته وایم. دغسې وروسته راځم لاین کالر. لاین کالر یې بیا د غلینو ته چیش ورکوي؟ کالر. که چېرې نو بارډر ورته وایم دلته ورته راځم دلته ورته وایم چې ډرا بارډر ګریډ او داسې یو بارډر چیش کوم، ورته رسموم. صحیح شو؟ ښه دغسې وروسته راځم لاین کالر. لاین کالر یې بیا دغه لاینونو ته کوم چې دی رنګ ورکوي. مثلا په کوم رنګ دي وي؟ په سره رنګ یې غواړم چې دغه لاینونه چیش کړم وویلم دا رنګ ورته ګورئ چې هماغه رنګ ورته سره کوم کوي سور کوي. صحیح شو؟ دا رنګ دې هم مثلا دلته راځم دا هم سلیکټ کوم چې دا دې هم څه ډول سور ګورئ دغه رنګ ورته چیش کوي ورته سور کوي. ښه بیا هم بارډر ته راځم دغسې لاین سټایل دی. دا بیا د دغه لاینونو سټایل مثلا زه ورته وایم چې کوم بارډر چې پر سر وي هغه دې دا لاندې وي هغه دې دا ډول چیش ولري سټایل ولري. دا ورته سلیکټ کوم ګورئ هماغه ډول سټایل چیش کوي واخیست. مثلا دغه ساحه دې هماغه ډول سټایل ولري ګورئ هماغه ډول سر په خلاص شو. ښه دغسې وروسته راځو مور بارډر. دا کوم چې مو په مایکروسافټ ورډ کې هم ویلی وو دلته کولی شئ چې بارډر ورته انتخاب کړئ. همدارنګه دلته یې رنګ ورته انتخاب کړئ. بارډر ټاپ بټم آوټ لاین آوټ سایډ دا موضوعات مو ټول مایکروسافټ ورډ کې چیش کړي ویلي دي. ښه نو بارډر ته راځم بیخي ورته وایم چې نو بارډر بیخي دې هېڅ بارډر ونه لري. ګورئ نو بارډر ورته انتخاب کړئ بارډر یې چیش شو له منځه لاړې. ښه ښه تر بارډر وروسته شیډینګ دی. فیل کالر دی. فیل کالر غواړم چې دغه کومه ساحه چې ده دغه یو فیل کالر دې چیش کړي ولري. دا کوم چې زه ورته سلیکټ کوم دا ساحه دې چیش ولري یو فیل کالر ولري. لازم هلته ورته وایم چې سره کوم فیل کالر ژړ. همدارنګه دا بیا د فونټ کالر دی. فونټ کالر د خط ته رنګ ورکوي. د خط یې بیا په څرنګه رنګ وي زه ورته وایم چې خط یې سور رنګ وي. دا خط اوس وګورئ کوم ډول رنګ لري؟ تور رنګ لري. زه ورته وایم چې دا خط یې مثلا راځم ورته وایم چې دا ډول رنګ ولري. سر په خلاص. همدارنګه فیل کالر یې هم ورته چیش کوم ورته چینجوم چې فیل کالر دې څه ډول رنګ ولري؟ فیل کالر دې سور رنګ ولري. صحیح شو؟ ګورئ هماغه رنګ ورته چیش کوي ورته انتخاب کړه. سره په خبره خلاص شو. ښه نو دا و د فونټ برخه. په فونټ برخه کې